أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويسألونك عن ذي القرنين، قل سأتلو عليكم منه ذكرا. إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا. کله چې جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم د مکې نه مدینې ته هجرت وکړ، په مدینه کې غلبه د یهود وه. تجارت، کاروبار، دغه شانتي تعلیمي ادارې، په دې ټول هر څه باندې د هغو قبضه او غلبه وه. نوردونه برداشت درې خبرې نه کېدو چې پیغمبر علیه الصلات والسلام ته یو جماعت او د هغه سره یو ډله جوړه شي او هغه ورسته ورځه په ترقۍ باندې روان. نو دوبه قسمه قسمه سوالات او اعتراضات کول د پوهې دپاره نو، بلکې کوشش پیدا و چې مونږه پیغمبر علیه الصلات والسلام خاموش کو او خلقو ته مونږه وخایو چې ګوره دغه ستاسو ملګری دی او دغه د پیغمبرۍ دعوه کوي چې دته د څه شي پته هم نشته. نو دوی یو پیره د پیغمبر علیه الصلات والسلام نه درې سوالات وکړو. اولنی سوال یې د روح په باره کې وکړو چې روح څه شی دی، چې په سورې بنی اسرائیل کې د هغې بیان تیر شوی. دویم سوال یې د اصحاب کهف په باره کې وکړو چې دا اصحاب کهف دا څوک وو او ردو کارنامې څه وې. او دریم سوال یې د ذوالقرنین په باره کې وکړو چې رده څه حالات وو او دله څه قوت او طاقت الله ورکړی. پیغمبر علیه الصلات والسلام دو ته ووی چې سبا به زه تاسو ته ردې جوابات ووایم. نو د الله پاک نظام او د هغه قدرت د ګوره چې وحی الله پاک بنده کړه، پنځلس ورځو پورې وحی نه راتله. نو دوی هر طرف ته شور او غویمه جوړه کړه، لاسونه به یې رانغاړلي وو، ګریوان به یې کولاو کړی و چې ګوره که د سبا خبره یې کوله رده، هغه سبا ګورئ چې کله به راځي، د قیامت په ورځ به راځي که کله به راځي. نو الله پاک بیا حکم راولېږو، ولا تقولن لشیء انی فاعل ذلك غدا الا ان یشاء الله. د یو شیز په باره کې داسې مه وایه چې سبا به دا کار وکړم، بلکې انشاء الله ورسره وایه. یعنی د الله پاک قانون هغه داسې مضبوط قانون دی چې د پیغمبر علیه الصلات والسلام په شانتي لویا هستی، هغه هم چې کله داسې بې احتیاطي وکړي نو د هغې خیال او لحاظ پکې هم نه ساتلی کی، هغه ته هم تنبیه راځي چې مونږه سراسر د الله پاک په نافرمانۍ کې لګیا یو چې زمونږ به څه حالت وي. نو الله پاک حکم راولېږو چې الا ان یشاء الله لفظ دا خامخا وایه د سبانی کار سره، ځکه ردې هېڅ پته نه لګ. او الله پاک وحی راولېږله، ویسألونک عن ذی القرنین، دو تپوس کوي ستانه د ذو القرنین په باره کې. تاریخ او مفسرینو په دې کې
ډیر واقعات لیکلي دي چې د ذوالقرنین نوم سکندر و او د ابراهیم علیه الصلاۃ والسلام زمانې ته نږدې تیر شو او خضر علیه الصلاۃ والسلام د ده وزیر اعظم د دې وجه نه د حضرت خضر علیه الصلاۃ والسلام د واقعې نه وروسته الله پاک د ذوالقرنین واقعه هغه ذکر پیغمبر علیہ الصلات والسلام ته الله پاک وفرمایل قل ساتلو علیکم منه ذکر دو ته وایا چې خامخا بیانوم په تاسو باندې منه د دین ذکر د نصیحت خبره ټول واقعا او ردی تفصیل خو هغه الله ته معلوم دی خو په دې کې چې کم د نصیحت خبرې دي بعضې داسې خبرې چې د هغې بیان هغه ضروری دی نو هغه به تاسو ته زه بیان کو او دته ذوالقرنین د دې وجې نه ویلی کیږي چې قرن دا کنارې ته ویلی کیږي او رده په زمانه کې بل بادشاه نه و بلکې د پوره دنیا بادشاهی الله دله ورکړي نو قرد کناری ته ویلی کیږي او ده د دواړو طرفونو سفر کړه د مشرق او د مغرب الله پاک فرمای انا مکنا له فی الارض و آتیناه من کل شیء سببا یقینا طاقت ورکړه او مونږ دته فی الارض پزمکه کې وَآتَيْنَاهُ أَوْ وَرْكَرَهُ مُنْغَدَتَ مِنْ كُلِّ شَيْءٍ دَهَرْ قِسَمْ سِزْنَا سَبَبَا سَامَان دَ ضرورت سُمْرَ سَامَان دَ ضرورت چه دَ بَدْشَاهَي سَرَ لَایَقُو اللہ پاک وی دَغَ طول وَلَ مَنْغَ وَرْكَرِ فَأَتْبَعَ سَبَبَا پس روان شو دے په دغه اسبابو پسې یعنی کم چې د سفر د پاره ضروری و دغه اسباب او مواد در ټولول شروع نو روان شو دی په یوه لاره باندې حتی اذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب فی عین حمئه کله چې د ورسېدو زه د پریوتو د نورته وجدها تغرب فی عین حمئه نو اوموندو د نور چې پریوتو په توره چینه کې نو مراد د دینه عینی د نور د پریوتو زیږی نه دی زکا دیتا انسان په هیڅ صورت نشي رسیدلی او دویم دا چې نور دا د دنیا نه ډیر زیات غټ دی نو دی بیا د دنیا په یوه چینه کې یا په یو دریاب کې څنګه پریوتی شي هغو د دې په یوه حصه کې هم نه راځي خدای داسې یو زیږی ته ورسید چې د هغې نه اخوا ټول اوبه اوبه وي او 100% دنیا چې ده په دې کې 71% دا اوبه ده او 29% دا وچوبه ده نو کله چې داسې زیږی ته ورسید چې د هغې نه اخوا ټولې اوبه اوبه وي نو دا نور په دې اوبو کې داسې ښکارېدو لکه دانور چې هم په دې اوبو کې پریوزي وجد عندها قومان ذوالقرنین په دغه زیږی کې
یو قوم اومندو چې هغه مشرکین او ذوالقرنین عزم او اراده را دې کړی و چې دې د هر چا سره په خپل باندې میلاو شي او ردو د حالاتو خبرداری دی وکي او ردو مشکلات د هغې د ازالې دپاره د لرې کولو دپاره طریقه کار اختیار کی او بادشاه ویلی کیږي هم دې ته چې دی به د دې اصولو پابند وي دی به د رعایا د مشکلاتو خیال او لحاظ ساتي د هغو جایز مطالبې هغه به هم دی پوره کوي چې رده په طاقت کې نو د سفر شروع کو او په لاره باندې دعوت ته الله پاک ورکو او اصول د دعوت هم دادی چې کله یو قوم هغه مسلم نه غیر مذهب بی دین نو تب وتا اسلام پیش کی نو کده اسلام قبول کو خو صحیح دا او که اسلام قبول نہ کو نو بیا بده جزیه ورکای کده جزیه ته هم تن نگدی نو بیا بر دغ قوم سره جهاد کی او پدی طریقه بانی بده الله پاک مغلوبه کی نو ذوالقرنین هم داسی یو قوم ته ورسید چې هغه هم مشرک نو الله پاک وای مونږ ذوالقرنین ته وی یا ذوالقرنین ای ذوالقرنین اما ان تعذب و اما ان تتخذ فیهم حسنا یا عذاب ورکدوتا او یا اختیار کردو په باره کې خطرې وس اختلاف ته د ذوالقرنین په باره کې چې د پیغمبرو او کده د الله پاک یو نیک انسان تیر شوی نو جمهور هغه وای چې د پیغمبر نه او بعضی وای چې د پیغمبرو کم کسان چې هغه د پیغمبرۍ دعوه کوي ردا نو هغو دلیل پیش کوي چې الله پاک فرمای قلنا یا ذوالقرنین مونږ اوی چې ای ذوالقرنین نو زمونږ دا وینا چې یعنی الله پاک وای مونږ دته اوی نو دا وحی وا او وحی د پیغمبر نه علاوه بل چاته نه راځي او کم کسان چې هغه د پیغمبرۍ د دنه انکار کوي نو هغه قلنا په معنا د وحی سره نالی بلکې په معنا د الهام سره او د کشف سره اخلي چې دا نیکانو خلقو ته هم کی او په جواب کې وای چې الله پاک د غبینه د مچای په باره کې و اوحا الی النحل الله پاک وای وحی وکړه مونږه د غبینه مچای ته نو د غبینه مچای ته وحی نه کیږي بلکې الهام هغه ته وشو یا د موسی علیه الصلاۃ والسلام د مور په باره کې و اوحینا الى ام موسی ان ارضعی چې وحی وکړه مونږه مور د موسی علیه السلام ته نو هغه ته هم وحی نه وشوي بلکې دغه وحی په معنا د الهام باندې بهر حال الله پاک ته علم دی خو بادشاهی دله الله پاک د دنیا ورکړی وه او دغه شانتی الله پاک دین هم دل ورکړو او د د سره الله پاک مینا د جهاد هم پزړه کې اخو دی نو الله پاک دل اختیار ورکو ردغ قوم په باره کې چې یا خو ردو سره جهاد وکا او قتل کا عذاب نه مراد وَإِمَّا أَن تَتَّخِذَ فِيهِمْ حُسْنًا يَا وُنِسَ رَدُو پَبَارَكِ خَلَا يعني معافِكَ يا جِزْيَ پَدُو بَانْدِ كَيْدَا
نو حضرت ذوالقرنین اعلان وکو، قال دعوی اما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد الى ربه. هاغه چا چې په ظلم کې پاتې شو، یعنی مونږ وتا اسلام پیش کو او د دین وروسته هم هغه بیا اسلام قبول نکو او په دې خپله نافرمانی او گمراهی کې باقی پاتې شو، فسوف نعذبه زرد چې مونږ به عذاب ورکو هغه ته. حضرت لقمان رحمه الله هغه فرمای، یا بنی لا تشرک بالله ان الشرک لظلم عظیم، چې اے زما بچیا د الله پاک سره شریک ما جوړو، ځکه ان الشرک لظلم عظیم، شرک دا لوی ظلم دی. نو چو سوک چی پا ظلم کی باقی پاتی شو، یعنی سوک پا شرک باندی پاتی شو، نو ذوالقرنینوی فسوف نعذبوه، مونگ با عذاب ورکو حغتا پا دنیا کی، یعنی یا با قید کو یا با قتل. او بیا بردی قتل نروستو ثم يرد الى ربه، بیا بده واپس کړشی یعنی پیش پکړشی الی ربی خپل رب ته د مرګ نه رستو. فیعذبه عذاب بور کی دتا عذاب نکرا، عذاب سخ، عجیبا ناشنا عذاب بول الله پاک ورکی، چې هغه د مرګ د حالت نه رستو شروع شي، د قبر عذاب، بیا د هغې نه وروستو د محشر، بیا د قیامت، او هغه داسې عذاب دی چې یقینا هغه ډیر عجیبه او ناشنا عذاب دی، ځکه د دنیا اور چې هر څومره ګرم کړی شي خدای چرته ګټه او وسپنه نسیزی، او د قیامت د اور په باره کې الله پاک فرمایي وقودها الناس والحجاره، دغه داسې اور دی چې ردی خشاک انسانان او ګټې دي، چې ګټې هم هغه سیزي، لیکن د دې باوجود چې دومره سخ اور او دومره سخ عذاب دی، بیا هم الله پاک فرمایي لا يموت فيها ولا يحيى، نه به په دغې اور کې څوک مري او نه به ژوندی پاتې کېږي، یعنی که د دنیا دې اور ته یو کس واچولی شو نو تقریبا تقریبا په لس منټه پاو صحت کې به په هغه کې اسنه، خو د قیامت دغه اور د دې نه څو چنده سیوا دی، چې په احادیثو کې 69 چند ردین سیوا، خو بیا هم په هغې کې به انسان مرینو، ځکه دا مرګ هم یو داسې حالت دی چې ردنه سنه سا تکلیف د یو حالت هغه ختمیږي، نو په دغې اور کې به په د مرګ نه راځي چې دی ردې تکلیف او عذاب نه خلاص شي، او نه به دا ژوند داسې ژوند وي چې ده ته به د زندګۍ سکون او آرام میلاویږي، ولا یحیا ژوندی به ومري. او د دې ډیر تکلیف او د پریشانۍ د وجې نه به دو د جهنم چې کم فرشته ده چې د هغې نوم مالک فرشته نوم، هغې ته به ووایي یا مالک لیقضی علینا ربک، ای مالک فرشتې، د خپل رب نه سوال وکه چې زمونږ فیصله وکړي، یعنی په مونږ باندې مرګ راشي. دا به ورته په جواب کې ووایي چې ولې تاسو ته چرته پیغمبران نو درغلي،
دو بور تو وی چې بالکل مونږ ته پیغمبران راغل دا فرشته بو ته جواب ورکی و ما دعاء الكافرين الا في ضلال ستاسو دعا هغه وس نشي قبل دې او بل ځای فرمایي الله پاک په سوره زخرف کې چې دا فرشته بو ته جواب وکي انکم ماکثون بس تاسو به دغه شانتي اوسئ تاسو د پاره د خلاصي او د مرګ نه دخل په مرګ په ذریعہ باندې د عذاب نه د خلاصي دوه حصہ لار نشته د قشن په دې طریقه به الله پاک دې زموږ حفاظت وکي. نو الله پاک فرمایي چې ذوالقرنین دو ته ووي چې څوک په ظلم کې باقی پاتې شو نو موږ به هغه له عذاب ورکو په دنیا کې او د دنیا د عذاب نه وروستو به الله پاک ته پیش شي نو الله پاک په وله ډیر عجیبه عذاب ورکوي چې هغه د انسان په وهم و ګمان کې هم نشي راتلی. وَأَمَّا مَنْ آمَنَ وَعَمِلَ صَالِحًا او چا چې ایمان راوړو او عمل نیک وکو یعنی د سنت موافق فَلَهُ جَزَاءً الْحُسْنَى نو دا هغه د پاره بدله خیسته ده چې هغه جنت حسنان مراد جنت ده. وَسَنَقُولُ لَهُ مِنْ أَمْرِنَا يُسْرًا او خامخا مونږ به ووایو دته مِنْ أَمْرِنَا دا کار د دین زمونږه یسرا اسا زکه په انسان باندې د هغه د طاقت نه علاوه نور بوج الله پاک نه چي لا یکلف الله نفسا الا وسعها کله چې مغرب طرف ته د سفر وکو او ردغه قوم سره د دا داسې معامله وشوا نو الله پاک وای د مغرب طرف نه دی بیا را وګرځید ثم اتبع سببا بیا دی روان شو په بل لا چې هغه مشرق طرف ته حتى اذا بلغ مطلع الشمس کله چې ورسیدو دی زی درا خطو د نور ته یعنی داسې زیګی ته دی ورسید چې د تخکاریده داسې چې د دې زیګی ته نزدې نور راخیزي وجدها نو اوموندو دا هغه تطلعو على قوم چې دا نور راختو په داسې قوم باندې لم نجعل لهم چې نور کړی مونږ دو ته من دونها د نور مخې ته سترن پرده یعنی دا داسې یو وحشي قوم چې ردو د پاره نه سکورو نه سفرو بلکې دغه شانتي د زناورو په شانتي بدو اوسېدو په دشته باندې حتی چې ردغه قوم کپړې هم نه وي او کله چې بدو د باران وغیره نه پټېدو نو د زناورو په شان په غارونو په دې کې بدن نه کېدو نو الله پاک فرمای کذالک دغه شانتی معامله د وکړه لکه څنګه چې ردی مخکینی قوم سره کړی و وقد احطنا بما لديه خبرا او یقینا احاطه کړی و مونږه بما د هغې اسبابونه لديه چې رده سره و خبرا په علم خپل سره اشاره ده پدی کې دی طرف ته چې د ذوالقرنین سره چې کم اسباب او مواد او کم آلات د سره وو د الله پاک د علم نه علاوه د هیچا علم او پوهه هغه ته نه رسی دومره لوی مواد او آلات الله پاک هغه له ورکړیو د هغه وخت او د هغه ضرورت موافق وَيَسْأَلُونَكَ أَوْ دُو تَبُوسْ كَيْسْتَانَا عَنْ ذِي الْقَرْنَيْنِ ذَا ذُو الْقَرْنَيْنِ فَبَارَكِي
قلت ورته وایا سأتلو علیکم خامخا زبیانوم پتا سو باندې منه دهغینا ذکرا د نصیحت خبرې انا مکنا له یقینا مونږه طاقت ورکړی و هغه ته فی الارض په ځمکه کې و آتیناه او ورکړی و مونږه هغه ته من کل شیء د هر قسم سامان نه سببا د ضرورت چې څومره سامانو نو الله پاک وایي مونږه هغه له ورکړو فاتبع پس دې روان شو سببا په یو لاره حتا تر دې پورې اذا بلغ کله چې دی ورسېدو مغرب الشمس زید پریوتو دنورتا وجدها نبیا مندو دهغا تغربو چه پریوتو فی عین حمیعت پتور چنکی ووجد عندها او بیا مندو دهغی پخواکی قوما يوقوم قلنا ويمونغا يا ذا القرنين يا ذو القرنين إما أن تعذب يا عذاب وركدوتا وإما أن تتخذ أو يا ونسا فيهم لدو بباركي حسنا خطرقا قال ويز القرنين أما من ظلم هاغسوك چي پا ظلم كي پاتشو فسوف نعذبه زرد عذاب بوركو هاغتا ثم يرد إلى ربه بیا به واپس کړی شي خپل رب طرف ته فیعذبه پس عذاب به ورکی هغه ته عذاب النکرا عذاب ناشنا و اما من آمن او هغه چا چې ایمان راوړو وعمل صالحا او نیک عمل وکو فلهو جزاء الحسن پس هغل رب بدل خیست دا و سنقول له او زرد چه منبو آیو هغتا من امرنا دکار دا دین زمونگنا یسرا اسان ثم اتبع سببا بیا روان شو په بللار حتا تر دې پورې اذا بلغ کله چې ورسېدو مطلع الشمس زید راختو دنورتا وجدها ومندو هغا تطلعو چراختو على قوم فداس قوم باندی لم نجعل لهم چنو ورکڑی منگدوتا من دونها مخدن ورتا سترا سپردا کذالک دغه شانتی یعنی دغه شانتی کاری وکو څنګه چې د مخکې قوم